خپلواکۍ. یو نظم دی هغه زما شعر اول سر ته بیا نه ګورئ بیا اخر دغه ته راځئ. وایي دا واورئ چا به اورېدلی نه وي. اتل صاحب دا واورئ چا به اورېدلی نه وي او داسې منظر به مو لیدلی نه وي. دا واورئ چا به اورېدلی نه وي او داسې منظر به مو لیدلی نه وي. د دوو منځ کې مې جګړه ولیده بېګا مې بل شان معجزه ولیده. سر تر اخره تېرومه کیسه اوس یې واضح بیانومه کیسه. نوم د انسان را باندې بد لګېدو دا خپل خوږ ځان را باندې بد لګېدو. ما ویل راځه چې بیخي شور وانه ورم د انسان غږ په غوږو نور وانه ورم. د ځان سره داسې هیبت مې وکړ او په نامعلوم لور حرکت مې وکړ. په نیمه شپه کې مې تکل کړی و ګورم چې اوږد مې مزل کړی و. د مخکې تلو مې نور ادراک نه درلود تږی وم یو شی مې د څښاک نه درلود. کتل مې هرې خوا چوپتیا چوپتیا وه کتل مې هرې خوا چوپتیا چوپتیا وه ښکارېدل هر څه د سپوږمۍ رڼا وه. یو زوړ دیوال ته مې تکیه وکړله او کېناستم دلته مې دمه وکړله. ځان سره رنګ رنګ مې فکرونه کول بېغمو خلکو خپل خوبونه کول. ګورم چې نوی یو موټر ودرېدو مسافر لاله ګورم چې نوی یو موټر ودرېدو او د مخامخ سړک پر سر ودرېدو. له وروسته سیټ یو څو ځوانان ښکته شول او ښه غرق نشه ترې نشیان ښکته شول او په مخ کې سیټ کې ښکارېدله جنۍ ډېره په ناسترې کې وتله جنۍ. لنډه له دوی نور رخصت واخیستو او جنۍ ترې کور پر لور رخصت واخیستو. دا را روانه شوه زما پر لوري او تره یو خوا کله بل خوا ګوري. پوه شوم چې دا ونه څاګره پیغله په خپل ښایست باندې مغروره پیغله وړې وه خلکو د نڅا لپاره او د بل خوښۍ او د خندا لپاره. ځوانانو ښکته کړه د کور تر څنګه هغه په خوب ویده خپل پلار او مور تر څنګه. ښایست کې هورې څخه کمه نه وه او افسوس د ژوند لاره یې سمه نه وه. نازکه سپینه یې غړۍ لرله دنګه یې ونه ملا نرۍ لرله دانه دانه یې تور زلفان پراته وو په اوږو زلفې یې ماران پراته وو او ښایست کې څه سره مثال نه و کمی د حسن او جمال نه و. ودرېده وړاندې له ما څو قدمه ورته نږدې وم ښکارېدله سمه. ناستم تیاره کې زه یې نه لیدلم چپ لکه بوت له ځایه نه خوځېدم. نظم اوس شروع شو قرار خپلې له بکسې وویستې او پیغلې تر یو بنډل پیسې وویستې. اول په کړس په خندا شوه ورته او د ځان صفت باندې لګیا شوه ورته. پیسو ته وایي تا له ما جاروي خلک مې له سر نه پرې بلا ټولوي. له شمې څنګه پتنګان تاویږي داسې له ما ډېر عاشقان تاویږي. را باندې ټول له مستۍ زړونه شیندي پر ما باران په څېر لوټونه شیندي. ځوانان جذبه کې کړم وجدان یې ورکړم زما په ځان کې دا خپل ځان یې ورکړم. یو طاقت ماته ټینګېدلی نشي او زیات د ښایست بل شی نیولی نشي. د وخت شاهان مې غواړي خیال مې کوي په خپل دربار کې استقبال مې کوي. ما ته د خپل حسن مقام را کړی او ښکلو ته خدای یو غټ انعام ورکړی. ما پسې مړه دي ډېر مالداره خلک له عزت خلاص مې کړل بې شماره خلک. د زلفو دام کې راګیر کړي مې دي او په حسن خپل تابعدار کړي مې دي. زه هم الماس او هم پیسه یم خپله لکه د سرو زرو سکه یم خپله. ښه زما پر وړاندې ستا حیثیت به څه وي پیسې وسوایه ستا عزت به څه وي. په ځان یې ډېرې وشیندلې روپۍ او د پښو لاندې یې کولې روپۍ. تاسې د خدای اوس دې قدرت ته ګورئ او دې معجزې او دې حکمت ته ګورئ. یو ناڅاپي پیسه ګویانه شوله او مغروره پیغله حق حیرانه شوله. ویلې کوه نور دې هم کبر وکړه او له ما به هم واورې ته صبر وکړه. تا ته به اوس زه سپین او تور وښایم چې زه پیسه درته خپل زور وښایم. ډېرو ته مخکې له انسانه یم او له حده هر چا ته زه ګرانه یم. ما تاووي پر ومالو کې ساتي څوک مې د زړه پر سر جیبو کې ساتي. ما چاته نه پرېږدي شتمن مې ساتي نه چې غریب او یا نسمن مې ساتي. او ډېرو پر ما ځان له ایمان خلاص کړی له انسانیت څخه یې ځان خلاص کړی. دا چې زه دومره زوروره یم په نوم انسان ته معتبره یم. خپله قیمت یم زه قیمت نه لرم اوس وایه ته که زه عزت نه لرم. او پوهېږم ته چې نن په چا نازېږي ته دې په 2 ورځو ښکلا نازېږي. په خپل طاقت ټوله دنیا ګډوم.
په خپل طاقت ټوله دنیا ګډوم ډمې نرانو منځ کې تا ګډوم. مننه. په خپل طاقت ټوله دنیا ګډوم ډمې نرانو منځ کې تا ګډوم. پس له دې کبر به ضرور نه کوي، پس له دې کبر به ضرور نه کوي او زما په مخ کې به غرور نه کوي. سر مې کړ خلاص درته توبې وباسه او نوره ورزله دې ځای پښې وباسه. پیغله ډېره بې عزته کړله، پیغله ډېره بې عزته کړله او اسمان نه ځمکې ته یې ښکته کړله. په خپلو کړنو پښیمانه شوله او پیسې پرېښودې او روانه شوله. زه ورته ځیروم ما لیدل به دواړه، زه ورته ځیروم ما لیدل به دواړه او ما تر وروستۍ شېبې څارل به دواړه. بس د ښایست او د پیسو جګړه وه، بس د ښایست او د پیسو جګړه وه او د دواړو ځان په صفتو جګړه وه. لکه د پاڼو وې پرتې په ځمکه، لکه د پاڼو وې پرتې په ځمکه او خورې ورې ډېرې پیسې په ځمکه. او جنۍ ماحول نه چې جدا شوه لاړه او چې خاله سترګو مې پناه شوه لاړه او زما هم نور ورته ایمان ټینګ نه شو. جنۍ ماحول نه چې جدا شوه لاړه او چې خاله سترګو مې پناه شوه لاړه او زما هم نور ورته ایمان ټینګ نه شو. هغه پرتو لوټونو ته مې ځان ټینګ نه شو. همدومره وه ما حوصله وکړله او پر پیسو یو دم مې حمله وکړه. جنۍ ماحول نه چې جدا شوه لاړه او چې خاله سترګو مې پناه شوه لاړه زما هم نور ورته ایمان ټینګ نه شو. هغه پرتو لوټونو ته مې ځان ټینګ نه شو. همدومره وه ما حوصله وکړله او پر پیسو یو دم مې حمله وکړه او د ټوپ سره له کټ را پرېوتم او په ځمکه زر اوچت نیغ کېناستم. د ټوپ سره له کټ را پرېوتم او په ځمکه زر اوچت نیغ کېناستم او زر په ځان مې کلمه تېره کړه، زر په ځان مې کلمه تېره کړه. بېګا مې خوب کې داسې شپه تېره کړه. زما په دې خوب هوښیاران پوهېږي، زما په دې خوب هوښیاران پوهېږي، هم په تعبیر عاقلان پوهېږي. له هر یو شعر څخه یې خوند واخلئ، له هر یو شعر څخه یې خوند واخلئ، د شګیوال پرهیز نه پند واخلئ.